بغلان کې یو مسافر وړونکی موټر سیند ته لوېدلی، اته کسان مړه او یو څلوېښت نور ټپیان شوي. په بغلان کې ځایي سرچینې وایي د دغه ولایت په دوشي او خنجان ولسوالیو کې د دوو ترافیکي پیښو له امله لږ تر لږه دولس تنه مړه او شاوخوا پنځوس نور ټپیان شوي دي. د سرچینې د معلوماتو له مخې تېره شپه ناوخته د لړم پر نهویشتمه د بغلان په خنجان ولسوالۍ کې یو مسافر وړونکی بس سیند ته لوېدلی چې په پایله کې اته تنه مړه او شاوخوا څلوېښت تنه ټپیان شوي دي. د طالبانو د حکومت سیمه ییزو چارواکو هم د دې پیښې په تایید ویلي چې دغه مسافر وړونکی بس له کابل څخه جوزجان ته روان و. د بغلان لپاره د طالبانو د امنیې قومندانۍ ویاند شیر احمد برهانی ویلي چې دا ترافیکي پیښه په موټر کې د تخنیکي ستونزو له امله شوې ده. بلخوا تېره ورځ هم د دغه ولایت په دوشي ولسوالۍ کې د یوې ترافیکي پیښې له امله لس کسان مړه او ټپیان شوي وو. په دې وروستیو کې د هېواد په بېلابېلو ولایتونو کې د ترافیکي پیښې په بېسارې توګه ډېرې شوې. ستر لاملونه یې د چلوونکو بې احتیاطي، خراب سړکونه او د ترافیکي اصولو نه مراعتول بلل شوي دي.